د ما یو زوړ شعر دا د موقع مناسبت سره لږ قسمون خوري چې دا د مینې برکت دی چې دغسې یو ځای کړو. دا د مینې برکت دی چې دغسې یو ځای کړو. ګنې دا فکر خو وکړه ته د کوم ځای زه د کوم ځای. اوس دا ملګري د کم جیا زه د کم جیا، خو دا یقینا چې مینه ده. اوس یو څو شعرونه نور دي چې قایل به مې منم چې د کمال نوي ملګري. قایل به مې منم چې د کمال نوي ملګري، خو ګوره داسې نه چې مې د خیال نوي ملګري. قایل به مې منم چې د کمال نوي ملګري، خو ګوره داسې نه چې مې د خیال نوي ملګري. شعر ده چې په دغه جدید دور کې په چا ځان منل ګران کار دی. په دغه جدید دور کې په چا ځان منل ګران کار دی. قایل به ځنې ځنې د خوشحال نوي ملګري. او بل شعر ده چې د ژوند د تیرولو چل په ښې طریقې زده که. د ژوند د تیرولو چل په ښې طریقې زده که، اخته در باندې ټول چې په جنجال نوي ملګري. د ژوند د تیرولو چل په ښې طریقې زده که، اخته در پورې ټول چې په جنجال نوي ملګري. او دا شعر ده حلیل صاحب چې په دغې دانایی او علمیت شعور پورې، په دغې دانایی او علمیت شعور پورې له فیضه د چې واړه مالامال نوي ملګري. په دغې دانایی او علمیت شعور پورې له فیضه د چې واړه مالامال نوي ملګري. او دا یو شعر لږ په معذرت سره چې راخیزه په دیوال خو مینان دې په واک نه دي. راخیزه په دیوال خو مینان دې په واک نه دي. سبا ته درته ناست چې په دیوال نوي ملګري. اخري شعر به ووایو چې ځان ژغوره مستانه له ګډو وډو محفلونو. ځان ژغوره مستانه له ګډو وډو محفلونو، بې پاله وي سړی چې په پال نه وي ملګري.